ليونيل ميسي دی وم ځل لپاره طلایي توپ وګاټه. دغه جایزه د فرانس فوټبال مجلې لخوا هر کال د فوټبال تر ټولو غوره لوبغاړي ته ورکول کیږي. هو، دا جایزه واقعا خاصه ده. ماته دا احساس راکوي چې د ارجنټاین له ملي ټیم سره مې لاسته راوړنې لرلې. واقعا دا یو کال خاص و او له ما سره یې د ژوند په یوه نوې مرحله کې مرسته وکړه. میسی د شپږ سوه دیارلس امتیازونو په ګټلو له لیوندوفسکي څخه چې 580 امتیازونه یې درلودل مخکې شو. تیر کال چې لیوندوفسکي د طلایي توپ د جایزې مستحق پیژندل شوی و، د کرونا وبا له کبله دغه جایزه لغوه شوه. خو د تیرې شپې په مراسمو کې هغه د کال د تر ټولو غوره توپ وهونکي یا مهاجم جایزه خپله کړه. په عین حال کې میسی وویل هیله من دی چې لیوندوفسکي راتلونکي کال د طلایي توپ جایزه ترلاسه کړي. په حقیقت کې لیوندوفسکي یو ښه کال درلود. هغه یو ښه مهاجم او فوق العاده ګول وهونکی دی. هغه د فصل تر ټولو ښه ګول وهونکی شو. راتلونکی کال د دې طلایي توپ جایزه ترلاسه کړي. په تیره دې ته په پام چې په یو ښه ټیم کې لوبه کوي. میسی سکال د ارجنټاین له ملي ټیم سره د امریکا د وچې د ملتونو د جام اتل شو. نوموړي وروستي ځل چې له بارسلونا سره و، په اته څلوېښت لوبو کې 38 ګولونه ووهل. لیوندوفسکي د بایرن مونیخ لپاره د 140 ګولونو په وهلو سره د بونسلیګا ګټونکی شو. د دغه پولندي فوټبالر پلویانو او د فوټبال یو شمېر کارپوهانو پر فرانس فوټبال مجلې پر انتقاد سره ویلي چې د طلایي توپ سږنۍ جایزه باید لیوندوفسکي ته ورکړل شوې وای. د ښځینه فوټبالرانو دغه جایزه هسپانوي الکسیا پوتیاس وګټله. الکسیا د هسپانیا د ملي ټیم او د بارسلونا د ټیم غړې ده. د فرانس فوټبال مجلې د جایزو ګټونکي په ټوله نړۍ کې د فوټبال ځانګړي خبریالان غوره کوي.